قدرمنو نن د حمید بابا سورلسم غزل در سره شریکوم. ها داسې ناسیحانه رنگ کې د ځان کړی دی چې کوم رنگ د د شهرت دی هغه رنگ نه دی. په دې کې ټول نصیحت خاصه ده د جواره ده. وای کون او ړوند کړي هسې رنگ د نس هوا چې لړې سره روا او ناروا، یعنی د نس د پاره هر کار کې داسې کون او ړوند کې چې روا او ناروا ته نه ګوري، بچی څه په مخه درسي هغه کوي چې څه په مخه درسي هغه خوري. نو اندازې داسې دی چې وا د نس د پاره سړی هر روا او ناروا کار نه کوي. داسې دی دا شعر سې دی په سمیم صاحب نسخه کې نس راغلی دی، په دور او مرجان کې دا نفس راغلی دی نس پر ځای، د رشتین صاحب په دیوان کې هم نفس راغلی دی، او زما په کلمی نسخه کې نس راغلی دی. یو ادمل صاحب نسخه چې دغه خو زما د اصل نسخې په توګه ده، یعنی دغه په لاس چاپ سوی دیوان چې له څوارلس پنځلس یا څلورویشت نسخو څخه چاپي او کلمي څخه برابر سوی دی. نو په زیاتو نسخو کې رنگ نس دی او په ځینې نسخو کې نفس راغلی دی. نور غزل چې سړی وګوري بیا د نس توری سم دی، نفس صحیح نه دی. نو دا بیا د متن سمونه غواړي، په نسخو کې فرق را روان دی تر اوسه پورې، داسې یو رنګه دغه متن ته موږ اړتیا لرو هغه نسته. شوخ بې شرمه کړلې حرص تر هسې حده، چې نه شرم کړې له خدایه نه پروا. شوخ بې شرمه کړلې حرص تر هسې حده، یعنی داسې بې شرمي کې در پیدا که حرص، دا بې شرمي کې در پیدا که چې له خدای هم نه شرمېږې پروا هم نه کوې، یعنی چې څه په مخه درسي هغه کوې که او تا سره ویره نسته د خدای. دا شعر سې دی په سمیم صاحب کې، په دور و مرجان کې، په دیوان کې او په کلمي نسخه کې، دا په ټولو کې یو رنګ راغلی دی، فرق نه لري. چې د نس په زیرمه خدای در زخه هیر شه، ګورئ دلته بیا نس رالی، چې د نس په زیرمه خدای در زخه هیر شه، دا له چا شوې وابسته له چا سوا. دلته وای وای د نس په زیرمه، یعنی د نس د پاره شان سره راجمه کوي، د دې د پاره لګیاي او په دې اړه باندې د نس په خوا واوښتې خدای دې ایرسو. نو وای چا ته واوښتې او څوک دې ایرسو، یعنی نس ته واوښتې او خدای دې ایرسو. دغه کار د بې لارې دی، دا سمول غواړي، دا نصیحت یې کړی دی. په دور او مرجان کې نفس دی دغه توری، او په نورو کې نس راغلی دی. دا بیا سمونه غواړي، زما په کلمي نسخه کې نس دی. نه به ته سرکشه نس په بدو موړ کړې، نه به شي زهر قاتل د چا دوا. ښه، بیا وای وای نس چې دی دا سرکشه دی او دا په بدو نه مړیږي، او دا د زار قاتل مثال یې راوړی دی، چې زار او قاتل چې دی دا د دوا نه ګرځي، زار همیشه زار وي، تاوان ځینې پیښیږي. نو سرکشه نس چې دی دا ته په څه مړوې، دا خو سرکشي کوي د زار قاتل غوندې، دا سمیږي نه، دا د تاوان شی دی. اوس نو دا توری چې دی په اصل نسخه کې، یعنی د هیوادمل صاحب په دیوان کې، نه به ته سرکشه، دا سرکش توری چې دی دا د هیوادمل صاحب هغه کې سرکش راغلی دی، په سمیم صاحب کې سرکشه، او په نورو نسخو کې دغه رنګه دی. زما په کلمي نسخه کې سرکش لیک دی، هغه ډېره پخوانۍ ده، نو ځکه هغه دغه زور و زیر به باندې لوېدل هغه صحیح دی د سرکشه په رنګ کې. غرض دا چې د هیوادمل صاحب په نسخه کې داسې ښکاري چې له هغه څخه هې پاته سوې. څو تیار خوانو الوان در سره نه شي، په یوه توام دې نه یخیږي خوا، پره الوانو پره توام سره ډېری پره دسترخوان ډکوې، تر هغو پورې ده صبر نه کیږي، یا دې خوا نه سړیږي، خوا دې نه ډکیږي، په یوه ګوله او په یوه ډوډۍ باندې ستا مړېده نسته. ولې دلته ګرد د نس شان روان دي، د نس په اړه خبرې دي. نو هغه اول لومړنی شعر چې دی هغه د نفس پر ځای بیا نس صحیح دی. نو په یوه توام دې نه یخیږي خوا، په یوه توام ته نه مړېږي، په یوه توام باندې ستا فایده نه کیږي. نو دا شعر چې دی په ټولو نسخو کې یو رنګه دی. په دور او مرجان کې د درسره پر ځای درلره، د دیوان کې په نسخه کې یا د رشتین صاحب په دیوان کې درلره دی، او زما په کلمي نسخه کې هم درلره دی. وای وری سو تیار خوانو الوان درلره نشي، دا دوو نسخو کې درسره نشي،
دا توپیر را روان دی سمیه ده غواړي وړي هزار تر و ترخه د ناکسانو وایه ویلی په یوه نمړی حلوا وړي هزار تر و ترخه د ناکسانو یوه حلوا یوه خاشه حلوا یوه نمړی حلوا امر سیوای یو یو موټ حلوا چې د هغه څوک درکوي د هغه دپاره د ډېرو خلکو خبرې وړي د ډېرې ناکسانو یا د ناقصو خلکو خبرې وړي له لوی معیاره لویدلي خلک هم تا ته خبرې کوي بس ستا دا څه حلوا ارمان وي د دې حلوا دپاره هره خبر د هر چا وړي چې هغه څونه بد وي دا فرق نه لري په ټولو نسخو کې یو رنګه دا شعر راغلی دی چې طلب در زخه نس خواږه ترخه کا چې طلب در زخه نس خواږه ترخه کا زرمېوې سبا حلوا بیګا شوروا چې نس در زخه غواړي خواږه او ترخه نو سهار خواږه د پاره حلوا خوري ماشام ترخه د پاره شوروا خوري بس د نس د پاره لګیای بل کار دی نسته دا شعر په ټولو نسخو کې یو رنګ راغلی دی څه فرق نه لري په حیا کې سړی وژی تژی شدی نه په شاد او شکر موړ په بد رسوا په حیا کې سړی وای وژی تژی شدی په بد کې چې سړی موړی رسوا نه دی شه خلک به بد ورته وای سړی وژی شدی چې په حیا ناشت او چې سړی موړی وي به حیا سی به رنگ سی به ننګ سی دا خوند نه کوي دا شعر سی دی دا هم په ټولو نسخو کې یو رنګ راغلی دی څه خاص توپیر نه لري ورځی سپوږی می د ګنډي غلی غوا دی زبڅکړم د چا غلی د چا غوا ورځی سپوږی می د ګنډي غلی غوا دی ورځی ورځ تورې سیدی د آس دغه سټي وشتان ته ویل کیږي او ورځی دا موږ ورځ ورته وایو هغه د لومړی دروش په پوی ته ویل کیږي چې هر څه لنګ سي هغه ولنی دریش په پوی سي بل رنگ لري خواږه وی وبل رنگي وزمش خلک ورژه ورته وای او په پښتونخوا کې وارګه ورته ویل کیږي اوس نو نه پوهیږم چې دا شعر امید بابا دا توري په کومه معنا هغه د آس د څټي د وشتانو په معنا او که د ورژو په معنا خسته دي چې وارګه ورته وای ورژې سپږې مې د ګنډې غیلې غوا دي یعنی زما د رمو د غیل غواو سپږې او ورژې دي بل شی نه دی زه به څه کړم د چا غیلې د چا غوا د بل غیلې غوا زه څه کړم دا د بل دی او خبره دا چې دا شعر چې دی په سمیم صاحب نسخه کې ستا چاپ سوی په نورو درو نسخو کې نسته دور عمر جان رشتین صاحب او زما په کلمي نسخه کې دا شعر نسته کناحت اسې دولت و امید ورکړل چې بادشاه غنی تر ځانه بینوا دا اوله مقطه ده امید بابا وایي داسې کناحت یې ورکړی دی امید ته دا کناعت داسې دولت ورکړ دولت یې ورکړی دی امید ته کناعت یعنی صبر چې بادشاه هم تر ځانه کم ګڼي چې بادشاه هم تر ځان کوز ګڼي او دا شعر چې دی دا په سمیم صاحب کې د غرنګ راغلی دی پخوانی املا ده په دور مرجان کې ګنړي او په دیوان کې د غرنګ دی د رشتین صاحب زما په کلمې نسخه کې دغه مکته نسته چې په سوال اوږدوې لاس چاته حمیده شی وژی لاس تر ځینې بینوا یعنی دا د سمیم صاحب په نسخه کې هم دغسې راغلی دی چې په سوال اوږدوې لاس چاته حمیده یعنی په سوال چې لاس داسې چاته اوږدوې تر دغه وایي داسې تر ځینې لاس لاندې شیی چې وژی ناست دی هغه ښه دی نه چې بل ته سوال سړی وکړي تر سوال چې دی سړی وژی ښه دی په دې کې ډېره لویه خودي پرته ده د حمید بابا او دا شعر چې دی په ټولو نسخو کې دغه رنګه راغلی دی زما په کلمي نسخه کې چې دی دویمه مثله لږ سره بې ترتیبه ده نو شایي په نورو کې هم دغه رنګ وي شیی وژی لاس تر ځینې بینوا زما په نسخه کې واوري شیی لاس تر ځینې او هم وژی بینوا شیی لاس تر ځینې او هم وژی بینوا نو دا مصره ډېر توپیر سره لري زما په نسخه کې داسې راغلې ده غرض ده که سړی مجموعی ورته وګوري نو حمید بابا چې کوم انداز لري په شعرونو کې هغه خو نسته نصیحت یې د ځان کړی دی او ډېره خودي پکښې ده تلقین هم د خودي کړی دی چې سړی وژی ښه دی نه چې په سوال او فکر باندې ځان مړی هغه نه دی ښه تر سوال سوالګر کېدو یا موږ چې بسپنغاړی ورته وایو تر بسپنغاړي سړي یا تر بسپن کولو سړی وژی ښه دی د نس خبره څوک مني هغه هر کله رسوا وي نو دغه انداز چې دی دا هم ځانګړی دی حمید بابا دا خوام لري د پندو نصیحت ډېر شعرونه یې ما درسره شریک کړي دي او دا به د ده په دیوان کې نور هم په مخه راځي.